بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهائي واجب الاحترام حضرات، زمونگا ننے دغه ویڈیو پیغام سیفیان رقاسان او سامریان حضرات ہوتا تھا چې هغه بیا یو سورو زونه په فیسبوک په دغه پاڼه باندې بار بار کلیپونه شیر کول. نو دی سیفیانو کې دوه قسمه خلک ته، یو هغه دی چې هغو د رقص په مسالې سره بحث کول غواړي او د رقص په مسله باندې ویډیوګانې شیر کوي، دویم هغه ډله چې هغه په مسله د علم الغیب په حواله سره خبرې کول غواړي. نو ان شاء الله دواړو ته به جواب ورکړو. د ټولو نه اول دا خبره یاد ولرئ چې دی کې یو سیفر رقاص دروغجن او کذاب او دجال د حکیم الامت حضرت مولانا محمد اشرف علی تھانوی رحمه الله په کتاب باندې دروغ ویلو، چې شیخ رحمه الله تھانوی سے په التشرف کې د رقص قول کړی دی او رقص ته جایز ویل دی. نو تاسو یاد ولرئ ک چرته د التشرف د کتاب نه رقص تاسو ثابت هم کئ، نو دینه به مراد هر هغه رقص نه وي کوم چې د سیفیان په مساجدو کې ګړی یو ټوپونه وهي. دین به مراد هغه رقص نه وي کم رقص په وقت کې چې د سیفیانو دغه پګړي د سرونو نه غورځېږي او لرې د پګړي بې احترامي کیږي او د توهین د پګړي کیږي. بهرحال دغه یهود او د نصاراو دغه صفت ځان کې مه پیدا کوئ چې په بعض کتابونو په بعض خبرو باندې عمل کوي او بعضې پټوئ. لکه تاسو ګوره، دا کتاب زما سره التشرف د تھانوی صاحب رحمه الله کتاب چې د دې په صفحه نمبر 355 غالباً په صفحه نمبر 355 کې دې صراحتن ذکر کړی ده. دا وګورئ کم کتاب باندې چې سیفی دروغ تړلی و، دا التشرف کتاب ده. په دې کې علامه تھانوی رحمه الله فرمایي حدیث نمبر 618 په دې کې فرمایي چې جو بتکلف رقص کرتے ہیں وہ گناہگار ہوتے ہیں، ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے. چې کوم خلک د سیفیانو غوندې کې په تکلف سره دغه رقص کوي، ټوپونه وهي او پګړي له سرونه غورځېږي او د مسجد بې احترامي کوي، دغه انسانانو باندې د رب العالمین لعنت پورېږي د رحمت په ځای باندې. نو ځان د الله تعالی د لعنت نه وساتئ، د الله تعالی د رحمت لاندې ځان راوستو کوشش وکئ. په مسجد کې د ګړانه ځان وساتئ، دا به د ټولو مسلمانانو دپاره بهتر وي، ځکه چې کله یو غیر مسلم دغه وویني چې دا غیر مسلم په چرته په ډانسخانه کې ګړیږي یا دغه شان دی د فحاشي اړه کې ګړیږي، او دغه مولیان چې کله په سرونو باندې پګړي او غټه غټه ږیره وي او سپینې جامې لاس کې تسبیح او غټه جوبۍ اچولې وي، او بیا دغه پیر صاحب نه ټول مریدان تاویږي او ګړیږي. نو په تاسو په هغه خلکو کې فرق څه شوله؟ او بیا یو عجیبه خبر د دیو دغه مشر په هدایت السالکین کې کوي چې کله هم یو شیز د غیر مسلمو شعار وګرځي او مسلمان دغه کار وکي، دا شعار ګرځېدو په وجه باندې دا شی دغه کار کول دا کفر دی. به مثال ورکي، وایي نن سبا ټوپې په سر اول دا د غیر مسلمو شعار ګرځېدلې ده، یا په سر باندې ټوپې او دغه عمامه مبارکه نه وي، پګړي مبارکه نه وي، او دغه شان دي یو انسان بغیر له ټوپې نه ګرځي یا ټوپې په سر باندې وي، دغه انسان د غیر مسلمو د شعار له وجه نه د انسان دا کافر کیږي. نو باید چې دغه ډانس کول خو ستاسو د مشرانو عمادت دی، ستاسو عمادت دی، او بیا تاسو دغه وایي چې د غیر مسلمو دغه شعار ګرځېدو په وجه باندې انسان چې عملو کې دا کفر ته وځي، نو بیا باید دغه ډانس کولو باندې آیا تاسو مسلمانان پاتې کیږي او که نه؟ دا مونږ نه، ستاسو مشران وایي. بهرحال دویمه یو اهمه خبره یاد ولرئ چې دا دومره ظالمان دي دغه خلک چې دغه کتاب هدایت السالکین کې پیر صاحب الرحمن سے فرمایي، هغه په صفحه نمبر 260 کې وایي چې یو بل کس یادی وایي هغې ماته خبره وکړله چې زه صرف ستا پیرتوب منمه، بل څوک پیر نه منمه. وجه څه ده؟ چې ته د غیر مقلدینو خلاف یو هغې په باره کې لږ سختي کوي. نو پیر صاحب الرحمن سے ورته جواب ورکئ، تو میں نے کہا میرے تو تقریباً 8000 خلفائے کرام ہے اور سب کے سب فنا قلبی اور نفسی سے مشرف ہے اور کامل مکمل اور اولیاء ہے. جو زما تقریباً 8000 مریدان دے، کامل و مکمل دے، خدا خبر ہم بیا مخی کبھی. تو اگر تم صرف مجھے مانتے ہو اور ان کی ولایت سے منکر ہو تو یہ کفر ہے. که چرته ته ما منی او زما د خلفه او د ولایت نه انکار کوي، دا کفر دی. وای بیا مثال څنګه ورکئ
کیونکہ تمام اولیاء کو ماننا لیکن صرف ایک ولی سے انکار کرنا کفر ہے، جس طرح تمام انبیاء پر ایمان لانا اور صرف ایک نبی سے انکار کرنا کفر ہے. دا ظالم وای وای سوک چې زما دغه اتزر خلفا او د ولایت نه انکار کوي دا کس داسې کافر کیږي څنګه چې یو انسان د یو پیغمبر نبی منلو ته تیار نه وي او انکار کوي، دغه انسان چې څنګه کافر کیږي، دغه شان دا انسان هم کافر کیږي چې زما خلفا او نه مني. دا اوس کم اسلام دی، دا کم دین دی، کم شریعت دی، کم مشرب او کم مسلک او کم مذهب دی چې دغه شان دی په بے باکی سره یو چا باندې د کفر فتوا لګول. دا کفر دا فتوا ستاسو پیر صاحب محترم سره په جیب کې پروت و، بس چې چا د طبیعت خلاف خبره وکړله، د شریعت نه بلکې د طبیعت خلاف خبره کړله، بس د کفر ټاپه پې ورباندې ولګوله، په تبلیغیانو باندې، په دیوبندیانو باندې، د خپل ځان نه علاوه په ټولو باندې کفر فتوا ستاسو مشر لګولې وه. دینې علاوه ستاسو په دې کتابونو کې څومره خرافات دي، څومره ګند پکې پروت دی. اوس چې یو کس راشي چې جاهل وي، نن سبا خو جاهلان چې داسې جاهل په معنی دي سره چې عالم نه وي، یا عصري تعلیم کړی وي یا عصري تعلیم نه هم کړی وي، خو بیا هم اکثر د اردو په کتابونو باندې پوهیږي. که ستاسو د مشر دا کتاب ورته په لاس ورغی او دا کتاب یې وکتل، نو هغه به څه وایي چې دا دنیا کې صرف یو پیر صاحب الرحمن صاحب مسلمان دی، بغیر ټول کاپیران دي. هغه به کم تاثرات اخلي. برحال کتاب خو ډېر زیات لري خبر، نن د سوشل میډیا دور ده، ستاسو دا ګړاګانې چې قسم د خلک دغه ګړاګانې ګوري او دا ویډیوګانې موږ ته رالیږي، وایي دا کم حال شروع دی په دین اسلام په نوم باندې، دا کمه طریقه ده د پیسو ګټلو، دا کمه طریقه ده د چندې کولو چې غاټ یو پګړۍ به ووهي، غاټ یو تسبې به واخلي او ځان له به کسان مقرر کړي چې مثال په طور باندې دا ستاسو عادتونه دي. ځان ته به یو 50 کسان به داسې کرایه باندې راولي چې راشي د ورځې به دله 50 روپۍ درکړمه، سل 2000 روپۍ به درکړمه، چې دغه مجلس کې چې کاس کله ما سره لاس میلاوئ په ځان باندې کرنټونو، دغه باران به وشي په تاسو باندې، بیا په مسجدونو کې ټوپونه ووهي، خلک به چندې راکړي، بس داسې یو شوړه به پیر صاحب په خپل جیب کې واچوي او باقي داسې لږ لږ دې مریدانو له به ورکړي. دا نن سبا دین نشته، نن سبا وجد نشته، نن سبا هغه رقسم نشته، او نن سبا هغه عمل د صوفیا هم نشته، بس دغه چندو ته او دغه خیراتونو ته او دغه دنیا ګټلو ته تاسو پر پروت یې. کنه ولې څه ضرورت دی چې په مسجد کې ګړیږي نو ویلو سره کوي؟ لکه ستاسو مراد چنده نه وي، خلکو ته شومې نه وي، دین اسلام بدنامي نه وي، نو چې ګړیږي ویډیو ته څه ضرورت دی؟ ویډیو مه کوه کنه. خو بهرحال ټولو مسلمانانو ته وایم چې دغه شان د غلط خلکو نه ځان وساتئ. او مسله د علم الغیب په باره کې هم یاد ولرئ، صرف مختصرا دومره به ووایم چې تیر کال هم او مخکې کال هم پیښور ته ستاسو هغه سیفیانو مناظر ته کور هغې کور ته پسې تللی وم، الحمدلله هلته مې ورسره مجلس شوی و او په سوشل میډیا باندې وسم موجود دی، هغه تاسو وګورئ. اول انشاءالله په ټولو موضوعاتو به خبره کوو، اول په مسله د علم الغیب باندې به خپل هغه شکست تاسو تسلیموي او موږ سره به دا لیکل کوئ چې په مسله علم الغیب باندې ستاسو شکست و، او څوک چې د علم الغیب قول کوي دا کسان مشرکین دي، که هغه تیر کالنی قرض مو په تاسو باندې پاتې دی، تاسو کې که چرته یو داسې غیرتي یو انسان وي چې په قرآن او حدیث باندې پوهیږي، داسې غیرتي نه چې د کنزلو په میدان کې پی اچ ډي کړی وي، چې په علم باندې پوهیږي، را دې شي. اول زمونږ هغه قرض له تاسو باندې پاتې دی کم چې تیر کال او مخکې کال په مسله د علم الغیب باندې تاسو خپل کورونو ته داسې تښتېدلی وئ بغیر د بې علمه خلک یې، نو څه به وکړئ په میدان کې؟ خو بهرحال د ټولو خبرو نچوړو خلاصه صرف دومره چې که چرته دنیا کې کوم یو کتاب تاسو راوړئ او هغې کې د رقص مسله چېړلې وي، که چرته هلته د رقص اثبات هم وي، هغې نه به مراد دغه شان دي په مسجد کې ګړېدل او ټوپونه وهل او د پګړۍ له سر نه داسې غورځېدل او د پګړۍ توهین کول، دا رقص پتې مراد نه وي. دویمه، که کم یو انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره یا د پیر صاحب الرحمن دپاره علم الغیب ثابتوي، دغه انسان دا پکه کټه مشرک ده، دا د قرآن او د حدیث او د اجماع او د ټول اهل سنت والجماعت فتوا ده، بلکې د ټولو نه اول د رب العالمین په دې باندې حکم تامه ده چې رب العالمین فرمایي چې علم الغیب د رب العالمین نه پس هیڅ چا سره نشته، د الله رب العالمین خاصه ده. نو بهرحال تاسو کې که چرته یو پوهه انسان وي، بس راشه په دلیلو باندې به خبره وکړو. الله رب العالمین دې تاسو ته حق قبلولو توفیق درکړي، او الله رب العالمین دې تاسو د ګنده قیدونه وساتي. اللهم صل على روح محمد في الارواح، اللهم صل على جسد محمد في الاجساد، اللهم صل على قبر محمد في القبور.